او دغه زیر زمونږه د سوابه سره تعلق لري او رنگزیب لاله راوړی دی ډیرو مننه کوم او بیا په تیره تیره باندې د خپل ګران مشر د پزې سوخان عابد صاحب ډیرو مننه کوم چې هغه مونږ دومره خوندور پروګرام نه راوستو یقینا داسې محفلونه ډیر کم خلک را جوړوي داسې ژوندي خلک ډیر کم پیدا کیږي چې هغه یاران دوستان راغونډ کړي او د موسیقۍ پروګرام وکړي ډیر زیات خوشحاله یم په لاره لاره راته نوشیروان خوږ من صاحب وي چې نظار لاله هم راغلی دی په وطن دی خو چې کله د حجرې په دروازه را دننه کیږو نو مخامخ راته خالد اثر صاحب هم ښکاري او ډیر خوشحاله شوم چې دا سړی خو هم کلي ته راغلی دی یقینا ډیره خوندوره شپه ده د دې نه په شریکه باندې خوندونه اخلو د څو خبرو دپاره خپل ګران مشر نظار یوسفزی صاحب له بلنه ورکوم چې راشي هغه یو څو خبرې هم وکړي او دا کوم ملګري چې راغلي دي دوی ته هرکلی هم وکړي نظام یوسفزی صاحب همزو لرونو باشعوره او نرانو پښتنو ستړي مشئ په خیر علی زه تاسو ته د خپل طرفه او د دې نننی پروګرام د دې نننی غونډې د نننی غونډې کوربه چې زمونږ ورور زمونږ یار زمونږ ملګری په پښتو او پښتونولۍ مین اورنګزیب یوسفزی د خپل طرفه او ستاسو ټولو طرفه مننه کوم چې دا د پښتو په سازونو باندې سور شوی یو ماښام یې دلته کې را جوړ کړ او د پښتو ژبې د دې دور دیوړي لوی هنرمند ښاغلي فضل وهاب درد صاحب یې دلته کې د فلي سبحان عابد صاحب په همکارۍ باندې راوستي او زمونږ د ژوند دا یو شپه یو یادګاري شپه جوړه کړه ښاغلی اورنګزیب یوسفزی تاسو پیژنئ که په دوبۍ کې هم که دلته دې هم ټول عمرې د پښتو ژبې د پښتو ادب د پښتو شاعرانو د پښتو ادیبانو د پښتو هنرمندانو خدمتونه کړي دي او دغسې رنګین ماښامونه یې را جوړ کړي دي زه ډیره مننه کوم بیا د خپل ورور او د خپل یار فضل سبحان عابد صاحب ډیره مننه کوم چې فضل وهاب درد صاحب سره یې رابطه ونیسله او دا ټول هنرمندان یې دلته کې راوستېدل خالد اسرت صاحب دې هم کور ودانې تاسو ټولو ته هم ډیر په مینه او ډیر په احترام په خیرالۍ یقینا چې د نننی ماښام نه او د نننی پروګرام نه تاسو ډیر خوند واخلئ فضل وهاب درد صاحب د دې دور د پښتو موسیقۍ یو داسې نامه ده چې څوک هم په پښتو او پښتونولۍ مین وي څوک د پښتو په علم او هنر باندې مین وي هغه سره د هغه د پیژندلو هیڅ ضرورت نشته نو یقینا موږ شعرونه هم وایو زمونږ ډیر ګران کشر او ډیر ښه قربا د دې پروګرام نو هغه به زه مایک ورکړم ډېر وخت ستاسو نه اخلم ځکه چې مونږ ټول دې موسیقۍ ته چې کوم دی نو په انتظار هر ټکی د یار په شان دی خپل دی خط یې په پښتو کې را لېږلې دی هر ټکی د یار په شان دی خپل دی خط یې په پښتو کې را لېږلې دی وایم چې په خوب کې میونه لیدې وایم چې په خوب کې میونه لیدې زړه مې در نه داسې ټکی دلې دی اخو ستا تصویر غمو ته نه ګوري اخو ستا تصویر غمو ته نه ګوري تا چې کومه بیت په اور نیولې دی دغه دا بیت سیم شیرونه د دې پروګرام پرانیسته کوو او د درس سیم نه بخندوري غزلې هم اورو وخت په وخت باندې با د غزل نه مخکې مونږ هم کوشش کوو چې ساسو په معیار پورو خېږو سو شعرونه چې را یادېږي هغه به ستاسو ته در رسول غواړو او خوند به ترې اخلو خالي راسر صاحب هم ناست دي د دوی د وړاندې خبرې کول ډېر زیات ګران کار دی چې او هغه خو نزار لاله دغه خبره وکړلې چې څنګه چې د درس صاحب ستاینه وکړله یقینا چې پښتو او پښتونولي پیژني درس صاحب پیژني او خالي اثر صاحب هم دی پښتونولس له ډېرې خوږې خوږې نغمې لیکلې دي سندرې لیکلې دي په بهر هیواد کې ډېر ژوند تیر کړی دی او دلته چې د دوی کمې هلې ځلې دي مونږ د فیسبوک په لارې نه یو مونږ ډېر ستاینه کوو چې الله دې زموږ داسې مشران ژوندي لري چې د هغوی نه مونږ زده کړه وکړو ګل را سره وجړل لزغو را سره وجړل غم کې د هجران زم کې د جانان د هجر شپو را سره وجړل دغه نوم به د چانه پټ نه وي د دوی د موږ خپل زاس غمو چې مونږ ته عابد صاحب او نزار صاحب خالد اسرت صاحب او اورنګزیب لاله اسلام لاله دا ټول خلک یې ساق لاله د لیدل ټول راغلي دي او د دوی د وړاندې خبرې کول به ما دغه بار بار دغه وایم چې ډیر زیاته ګرانه بوي خو کوشش وکړو چې خوندور شعرونه تاسو ته واورو او د درس نه به کوم خوندورې غزلې په شریکه باندې واورو نو درس یې لوزو غزل به ته اورو او خوان به په شریکه باندې اخلو Thank you.
یاد و قدر ملو ملگرو نزار جیسدی سے استائنو کداغی منہ لکم عریخ پلا دیر پاک امین اخکارکا زمن پہوالا باندی زمن دیر سادہ محفل دی او تاثر دیر زار قربان دی ہر سچی دی بدا سے محفل کے ماد اللہ ہوندی دا تکلیب ہم بھی چھے دا سے خلق میں مخی تناس تھی دور پوہ پا شہر باندی وقتی را سے ما دی ملگرو خبر رو دیر دا سوچ پا بگو چی دیتا بدو بیم سا نو ہر سے جمعی وی اگر پر دیر زیاد پا محبت دی دیر پا مینہ وی او ٹول نمخ کی دا عبید صاحب یو سندر ما سری دن دی علاقی او دی وقت مناسب دن و ضروری گرم چی آستا سو دیر دران خدمت کی دیر محبت سر اولان دیکم اگر نمخ کی دا سایر صاحب سو سر Oh!
لری د زلوور پری خو دوست په دې لو چکر پری خو دو بینګی ما یواز نه در کړی یار تاسو او ما دې در پری خو دو حالات سب بلواړو ول حالات سب بلواړو ول مونږ حجره تیر لو در پری خو دو او دا تشوې ماتا کرقیب ته مسکی یار په تلو تلو کې د شر پری خو دو دا تشوی ماتا کرقیب ته مسکی یار په تلو تلو کې د شر پری خو دو وخت په بل چا سره سواړی چې خپل عبید دی دوه نظر پری خو دو دا د عبید سیم غزل رایات شو ډیره مننه د ودانو پانخیل هم یو غزل مې په ذهن کې اوړي یو مرګلی ویلو نو د ځمکې غم دی مونږ تر پلک راوړی دی د ځمکې غم دی مونږ تر پلک راوړی دی وګونی سجانانا زړه مې ډک راوړی دی او ملا کمار باب جمعہ ترا نوڑو نو دادے ملا کمار باب جمعہ ترا نوڑو نو دادے جمعہ تا دی سڑی والے تو پکرا والے دے ملا کمار باب جمعہ ترا نوڑو نو دادے جمعہ تا دی سڑی والے تو پکرا والے دے او داوی نے دا سڑی چپی ولاد دی تالا شکڑی داوی نے دا سڑی چپی ولاد دی تالا شکڑی دا بم حق سڑی پدے سڑک را والے دے دا سړی چې په ولاړ دي تالاشی کړي دا بم هغه سړی په دې سړک راوړې دي دا وس مې وو او دا مې له کاروان سره وو دا وس مې وو او دا مې له کاروان سره وو د خپل سالار نیلی لمه چابک راوړې دي او تاوی زمينه نه کوم تصویر دې واپس واخله تاوی زمينه نه کوم تصویر دې واپس واخله ما نه راوړم خو ما په دغه ټک راوړې دي او دا سیما بسوک نه پیژنې دا څنګه کېدی شي دیسی میں دودان پشان حلق راوڑے دے در سے لبزو خندور غزل بتی آور ہو پشری کا بتی خند بناخ دے مشکر یہ سائد سے دا سندر ہے تس کو خیر ہو
شاکر بہار آگا غزل عابد صاحب آگا اور تڈالے کو من نزار صاحب دے لیتا ہو اسرا صاحب دے ٹول منگر ہوتا چھے زما دزڑ او دا مزغو خبر نر غی گی زما دزڑ او دا مزغو خبر نر غی گی بہار ادا چھے بترسو خبر نر غی گی مونگ دغ نکو چھ پاس ور لروغو کو مونگ دغ نکو چھ پاس ور لروغو کو مونگ دغ وایو دا پلانکو خبر نر غی گی مونگ مننا
مونږ دغه نه کوو چې پاس ورله روغ وکړو، مونږ دغه وایو د پلانکو خبره نه رغېږي. دا سړی نه دي په یو انچ پوله وران شوي، داسې اوس یې په انچ نه په پټو خبره نه رغېږي. دا سړی نه دي په یو انچ پوله وران شوي، داسې اوس یې په انچ نه په پټو خبره نه رغېږي. دواړه راولېږي په یو بل ګزارونه کوي، دواړه راولېږي په یو بل ګزارونه کوي. بند پنجرو کې د مرغو خبره نه رغېږي. پلار مې ویل راته بهار زویا دا ولیکه په ګډو وډو رویو خبره نه رغېږي. تاسو ته ډالۍ او د درس نه ویو بل خوندور
جنوں